اخر کې دا غو دعاګانې را نقل کولې چې پای کې ګټه فائدہ موږ دا بیان کړل چې ابراهیم علیه السلام څومره عظیم شخصیت ته او لوی مقام ته ملو شو او دا غي باوجود دعاګانې کوي او هر وخت کوي دا مختلف دعاګانې دلته را نقل کړلې دا خپل داغه په عجز او عبدیت باندې دلالت کوي نو دا دوه دعاګانې البته بیان شوې ربنا تقبل منا او رب اجعل هذا بلدا امنا دا غینه مخکې دا اوس درېمو ذکر کوي ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمه لك پرونو مونږه او من ذریتی کې وې د مور او پلار دا فرض دي چې د بچو خیرخواهی هغه بلټي حتی الوسب کوشش کوي یو دا غي نه داده چې دي د پاره به دعاګانې غواړي نو دلته بیا وی و من ذریتنا امه مسلمه تلق دا وجلنا مسلمین لکا مکه موږ یو شی حاصل وی او ته بیا د هغه د حصول کوشش کې غواړي نو دې ته تحصیل حاصل وی لیکي باندې یو شی حاصل دی او ته بیا حاصله دا خو صحیح نه دی دغه مناسبت باندې دلته مفسرین وی وجعلنا مسلمین لکا معنی له دوام او الاستمرار چوز خو یو خو په دې عمل باندې موږ ثابت قدم کې دا معنی ده نو اے رب زمون او ګرځې موږ دائم د خپل ځان تابع اگر چې انبیا پاغي باندې دا خوف نه خدا اصل کې تعلیما للامه شي او من ذریتنا امه مسلمه لك او د بچو زمون نه یو ډلا چې تابع وستا و ارنا مناسکنا و توب علینا او اوخه مون ته طریقې د عبادت زمون مناسک منسک کل ما یتعبد به الی الله ارغه طریقه کیفیت چې پاغي باندې الله عبادت کی دی شي دې ته منسک وای بیا مشهور ده باغ عبادت کی چې کوم په حج کې آبادی دا ادا کیږي دیو جن خلق هغه ته مناسک حج وي نور معنی عام ده دلته هم دواړه کې دي شي چې موږ ته زموږ د دین هغه طریقې د عبادت او خیر بیا چې دلته اوس مسله ده بیت الله مراد ده او خلق حج عمره لذي په دغه مناسبت او صدا ذکر چې د حج او د عمره احکامات را ته اوخه او توب علینا مخکم کی ذکر شو چې ارجه کې ګوره خاص کر د انبیا او دعاګان کې چې انته استغفار او توبه ډیری دي دا دلالت په دې نه کوي چې را کوم ځای کې څوک توبه او باسي استغفار غواړي د ګناه شي او دغه مناسبت سره بیا امر و توبه و استغفار دلالت پا دی نکی چه دن گناه شده و توبه علینا مهربانی او کی پا مو بانده بشکتی توبه قل انکی و مهربان دیده دعا بل ایساو گورا چه ابتدا کی مونگوی مقصد دی واقعی ذکر کولو اغم داغ دی چه دی نبی دا پارا خو ابراهیم علیہ السلام دعا کرده و او تاسو ځانته ابراهیمیان وای او داغه د تمنا
نتاسو خلاف کوي انکار کوي ربنا وابعث فيهم رسولا منهم ذکا حدیث کی مرضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل اسباب دو نبوت دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخڈیرو خیوپ کے داش چیز د خپل پلار ابراہیم علیہ السلام دعا یما هغه دی ایت نراغست كنت دعوت ابی ابراہیم چاغه دا دعا کړو اے رب زم رولیگی پدی کی یو رسول منهم دا فیهم او منهم ابراہیم علیہ السلام دا دعا او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صفات دا صفات بیا بار بار ذکر کی دعا بنی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صفات بیا ذکر کی دا دعا کڑے وا چھ اے ربا رولی گئی پدی کے یو رسول منہم ددینا گور فیہم او منہم روح المانی دردی روح علماؤنا دا عبارت را نقل کرے دے چھ سوک داوی چھ دا رسول منم خدین منم چھ دا عربیو ایا قریشیو او یا انسان دی دری ورنا انکار کی یا دا اریو نے انکار کی دا دا قرآن نہ منکر دے و کافر دے دیکھو قرآن کریم دلتا دعا کی موئے نروس تو اللہ دعا قبول اکھلو امدغ سوکلو فیہم او منہم پدی کے او ددینا ناسو کو عربیو قریشو انسانو بشرو مجھے دین انکار کئی نو دا کافر زکا دے جدا دے ایتون نہ منکر دے دا رسول کار بسی یتلو علیہم آیاتک اولو لبا پدی باندیستا آیتنا اور ان دو تلاوت متعلق خبر ذکر سولے اور توصیف بالحق و ملتا بیان چاہے نو دا دا رسول یو کار دارے تلاوت الآیات و دویا چکم وحی دا تنازلی گی راب خلق تا بیانی دویم ویعلمهم الکتاب والحکمت چو کم زیبا کی مشکلی ادھی خوار سو کوئی گی چو تلاوت غیر دے دا تعلیم نا اے ابتدا کی منگا ہوئے قرآن کریم چونکہ عربی وا چو کم آیتون نازل دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغاز صحابہ تلوستل چکه کم زیو پکې مشکل وو او تفصیل ته به محتاج وو ناغیب ته پوسو کو لکه پرون را آینا کې بیان شو آیا با مشکل وړر قسم لري کله مشکل داسي چې تعریف ته پته یا غزین کرای شعر د زې په معنا غزو پورو نو رسیدم دې سم معنا شو راغه ته پوسو کی او کله مشکل داسی چې تعلیب ذهن او تنز بس عام دغه ظاهری الفاظ عزدکی و معنی عزدکی دا بویم دغه مرئی نو پایی که دن نه مشکل وی داغی حلا او تا استاز بیان وی چاله که دیزه که دا مشکل دی او دا دی حل ام داره دی تاصل کیوی و یعلی محمول کتاب دوار صورتونو دخ نو دای او سیوائی شه دی تلاوت نا دا سورہ نحل کے بدا مزید واضح حقیقت آتا مگوی دا غدرائل دی دا سنت دا پارا سنت دا ضروری دے دا قرآن کریم سرا چی واضح قرآن کریم کافی ہے بس ہم دا بے ولو چی یتلو علیہم آیاتی کا ویولمون بیاسی ضروری ہو اور دیسرے کتاب ذکر کو وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ چھے دا کتاب وضاحت دا دا رسول دا وضاحت نا بغیر نکی گیا دام دلیل شو دا دے
د رسول تعلیمات دا د قران سره ضروري دی او دینه تعبیر کیږي په سنت باندې. اول حکمه دا مستقل شي. ایا رستو وی حکمت سره دلائل الكتاب يعلم الكتاب عام کتاب شو حکمت داغي دقائق شو او دا دوارو حاصل معنی دا احادیث دیو چنه بازوم د غویل دي سنت نور تعبیرات عرص چیزی غطولم دین تعبیقی ہیں تلاوت دا آیات چی تلاوت الكتاب معنی دا او تعلیم الكتاب یا تعلیم الآیات معنی دا دوار مستقل کارونا دا ابراہیم علیہ السلام پر خپل دعا کی ذکر کرو او روز تو ماتو ام دی صورت کی گورا یا نور زیون کی گورا دا بروری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفت چی پائے کے دا واضح اکڑا چی اللہ پاک دا دعا د ابراهيم عليه السلام قبول کړل دو کتاب او حکمت هو چې کله جدا جدا راشي بیا خو ظاهر ده مصداقات جدا جدا دي. کتاب نه مراد قران دی او حکمت نه مراد احادیث دي. خود ته خو اول یتلو علیهم آیاتک کی کتاب ذکر شي کنه او دوباره چې وړینو ویعلمهم الکتاب ویل نو تعلیم دے اصل کی دیو جنمونگی دین مرادم سنت تی او حکمت نا مرادم سنت تی خود دو قسم تے منقسم کرل خواہ یو عام تعلیم دے یو حکمت تے خاص چی دو عام ضروریات زندگی چو توی خواہ داغی متعلق تعلیماتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کردی ایو خاص احکامات وی اغیم بیان کری دیخ حکمت کی پا دغا طریقہ باندی فرق ہوگا اداب درہم صفت چی والحکمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویزکیہم پاکی بدیل را تزکیت النفس وطوی انور علماء دی باندی دیر خیستلی کل کری چی تزکیت نفس سے شہ دے متصویفا دا دعوی کی چی جدی منگا تزکیه ده نفس کو یو خدا وګوره چې قران تزکیه ده نفس څنګه ذکر کړی ده احادیث او تزکیه ده نفس څنګه ذکر کړی ده او قران او سنت سره چې تزکیه ده نفس نه کیږي نو بل بس سره کیږي نو دلته اوله تزکیه سره تزکیه النفوس عن ادناس الشرک والكفر والنفاق دا اول رتبہ دا تزکیہ چه نفس دا شرک کفر منافقت او بدعات وغیرہ اونا پاک کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ و تزکیہ کولا نو پا دی معنی باندی چه متصوفا دا دعوی کی چه مونگا تزکیہ دا نفس کو نو اے دروغ وے ظاہر دادا چه کم متصوفا دی او خاص کر دانن سبا چکو گوری کنا ناغا خو متصویفا نی معنی پاقا زڑا مانا باندی چی اصل کی با تو صوفی وی ناگر چی اغینم خطایانی شوی دی خو نیت داغی سیو او دا روستانی دا دی نیتونم خراب دی گور ټول د دنیا دا پاردہ کارو نکی او طریقیم خلاف سنت تا ار جانب باندی دا پا خطا روان دی دیوبند علماء کیم اگر چه تصوف وو خو چکم غلط تصوف وو پاگی بانده رد کرده ده مولانا اشرف علی رحم الله التکشف عن حقیقت تصوف کی دست دیر عیوب دی ذکر کرده او بیا عرب علماء فکر صوفی وغیره دست دیر رسائل پی بیا لکلی دی صاحب دو نظم الدرر امام بقائی رحمه الله عددی پاگی مشر باندی تنبیح الغبی یو کتاب پا دی نم لکلے گا اور ابن عربی چوتا ہوئی کنا نداغر دیر عقائد را نقل کری عددی امام دی اوی دا دا کفر عقائد اتا زدت امام وائی خا امت کی دیر علماء پاگی باندی دا کفر فتوہ لگو لے
هغه د اصول اسلامي نه د هغه قاعد خلاف حتی زه هغه ته امام وایا بعض اوس بانی بانی تاویلات وغیرہ کړی دي خو بہرحال کوم چې نن سبا متصوفه دي دا ټول شریعت پریخې دي او غیر شریعت کارونه کې چې کوم ذکر او اذکار وغیرہ دي هغه هم د شریعت نه خلاف دي مخکې موږ وې اذکارو کې شرعی کیفیت پریخودل او ځان نه یو طریقې اختیارول هغه قرآن خپل ته ذکر کړ احادیث وګور دي باب کې بیا شرح دا حدیث وګوره شاغی د دې مسلې څنګه وضاحت کړی نو غلط شی سره تزکیه نه کیږي او نه په غلط طریقه تزکیه د نفس کیږي دا دعوا د دې دروغ ده چې موږ تزکیه تل نفوس کوو تزکیه د نفس په قران او حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تزکیه د نفس څنګه کړی و د صحابه د نفوس او تزکیه څنګه کړی و او په قران او سنت باندې و دغه مخترع کیفیت باندې لیکن چې څنګه عام مذاهب سلور مشهور دي دا غزه دي کوم سلور مذاهب دي سلور طریقې دي نا خو په طریق خو بدعت دي دا غي چې کوم کیفیت دي د اذکار او یاد عبادت او هغه اکثر د شریعت نه خلاف دي دا غي په سر کې بیعت چو ګورې کنه روستو بیعت قران ذکر کی احادیث کوم ذکر کیږي یو خو بعض علما او د سر دا غي نه انکار کړی دي کہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خصوصیاتونو بیعت علی الاعمال وتو یو خو بیعت علی الجہاد دے یاد دا پارا امیر بیعت اخلی دا مجاہدین ہونا یا بیعت دا خلافت تے چی خلیفہ مقرر کی یا غا بیعت اخلی یا بیعت دا اسلام دے نو دا درے وڑشتے او بیعت علی الاعمال اکثر فقہا محدثین ہوئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خصوصیاتونو او بعضی زه بس رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه او تخصیص باندې څه دلیل نشته لري نو کو سو کیو کی خو په هغه طریقه چې کومه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وا نو بیا به جایز وي او بیعتم په هغه اعمال ولی چې کوم په شریعت کې ثابت دي کیفیت به هغه چې کوم په شریعت کې ثابت دي ځان نه کیفیت ورکول ځان نه په مختلف اعمالو باندې او بدعتی اعمالو باندې بیعت کول هغه بیعت طریقه هم بدعت ده او کوم اعمالو باندې چې بیعت اخلي غم خطا ده کوم کیفیت چې ورکړي غم خطا دي دا ټول چې ګور دي هر یو شی اپ خطا روان ده اول هغه اذکار بیا دغه طریقې دغه ادایګې طریقې دغه د اوقاتو دا ټول ناروا دي الا ماشاءالله ډیر کم به پکې چا به علما او د قران او سنت پر وړاندې کې با هغه تعالی تعلیم درکې دا ډیر کم دی دیو جن او امت کې چې کم علما دي محققین د قران او سنت پر وړاندې کې د دې سم اپریشن کړي خاص کر مفسرینو کې تفسیر قرطبی چې وګوري ابیا مطالعه کا زیب فزه تا ته دې حقیقت وخې چې دې سا حقیقت دی مدت تکی و یزکیهم تزکیه عن الشرك والكفر والنفاق والبدعات دا مراد دا او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه وکړي وا انور امت ته تعلیمات پرې خې دنه چا پاغې باندې تله وکړل ځان نه طریقې جوړې کړل دلته و تزکیه دای هغه مخ کې چتیر شو تزکیه په آخر کې په کومه طریقه د نو بیا رستو راشي د دلته د رسول صفات ګرځولې انك انت العزيز الحكيم بشکه ته زور ور قرطبی عزیز معنی صدا لا يعجزه شيء او چم حاصل معنی کړه الغالب عبد الله ابن عباس نے نقل کی العزیز الذي لا يوجد مثله او الحکیم اخو ظاہر ده حکمتونو والا ده دی رسول تیم حکمتونا خودلی زکا اغم اومت لتعلیم ورکی ویعلمهم الحکمہ دا دین ابراہیمی ہو چه مونگی دو مسائل پکی دلت دیر احتمام سر بیان شو چه دی کعبی بیت اللہ بنیاد اغیق دے
دې د پاره دعاګانې غوښتنی او د دې رسول د پاره دعاګانې غوښتنی او تاسو د دې دوړو خلاف یې دا د ابراهیم علیه السلام د دین اهم مسائل وو او ته دانه منه ته ځانته ابراهیمی وای حاصل بدی زه پوره دای او دا پوس تفریع کوي دا نور ټول تفریعات دی بیا ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من سفها نفسا استفهام انکاری کې ځکه په معنا بیا د نفي باندې شي مخناړي د دین د ابراهيم عليه السلام نه مگر هغه څوک چې قمقل کې خپل ځان دا لازمی و متعدی دا رستو امور دی دا قرآن نا رستو راغلی دی پا دیو جا دا اعتراض دلتا مکوی چی دا خو لازمی دی او مانا متعدی سنگا کیخ بیا خلق لگیا دی خواقی تا ضرورت نیش تریخ دا قواعد دی ممت انکار نکو خو پا قرآن و سنت باندی لاغو ندی حاکم ندی پا دی باندی بلکہ قرآن و سنت پا غی حاکم دی دعوت ہوئی چی قواعد اکثری دی دا ټول نا هغه آسان جواب دی او اصرفیان چې راگیر شي قاعده ذکر کی ته ته د پلان کې نه خلاف ته وشي دا شاز دی آسان خبر هغه آسان خبر یې ذکر دی نو تم دا قواعد کړه دا مو چې دا خطا لري عربیت باندې عرب خپويږي ما ته دا غي امثال ذکر کړل نو قواعد دا کلی نوی دا اکثری دی فائدہ پکې دا ډیر خدا په قران او سنت باندې لاگو کړي دا په دې نه حاکم علی القاری رحم الله انور ډیرو مفسرین هم دغه تصریحات کړی دي چې بعضی قمقلی نحو صرف زده کی عادت ته قران کې وی دا د فلان کې قید نه خلاف ته فلان کې قید نه خلاف ته او انا غ قید د دین خلاف ته خبره دی الټا کړی دا نو صفیح نفسه قمقل خپل ځان اخفش وغیر جاهل فی نفسه نو معنا دا شول دا رستو سے یقول الصفحاء هم په دې معنا باندې لوګي چې ابراهیم علیه السلام د یو دین او د یو ملت امام وو چې الله پاک وتعالى خودلو او دا غی طرف ته دعوت چلاو نو چې دا غی دین او ملت نه سو خلاف دے کو یوه مسئله کو دو نه دے کو شلو نه دے خدا سړی بقا مقل دی چې وی نه خلاف دے پایو کې قما قل دے دو نه خلاف دے پا دو کې قما قل دے دریو نه دغه سي قما قل تو بو سره سیوا کی خدل تو کې عام رو ملت ابراهیم ملت دلته په معنی دو دین باندې دا ملت کلا عمل په قوم هم کی کله په دین باندې هم کی نو چې دین باندې عمل شي معنا دغه مرادی نو بیا به د نبی نه علاوه بل چاته نسبت نه کیږي ملت النبی معنی دین النبی صلی الله علیه وسلم دا په معنا د اولنی داعی وی او په دې معنا باندې نبی ته شارع ویل کیږي نور حقیقت کې دین دا الله دے شعاری اوم اللہ دے نبی تا نسبت مجازن پا دغ اعتبار باندی کی خواد او خود نقل پا لحاظ باندی لیکن مگوائی دین اللہ یا دین الہی دارنگی دینی دین النبی دا مختلف ہو معانیو پا لحاظ باندی اضافات مختلف شو اللہ تم نسبت صحیح دے نبی تم صحیح دے امت تم صحیح دے خود ملت اضافت په دغه طریقه بیان دی ملت النبی ویل کیږي لکه ملت ابراهیم خو ملت الله نه ویل کیږي بیا دا نه چې معنا صحیح ده نه یوازې معنا هلته استعمال ته به موږ نقل ته به موږ پکې ګورې چې آیا داسې نقل شته او کو نشته دی نو دا دین او ملت کې د استعمال په اعتبار دغه یو فرق شته دی دلته په معنا ده دین دے او ملت کله په معنی د قوم راضی خ
نو دے حکم ہو لگو چ سوک د دی دی وی مسئلے دو یا ٹول نہ مخ اڑئی نو دا وقمخل وی نو چ د دی بنیادی مرکز چ افتتاح دو کلا دی د پارے دعا گانو غختری ایو سڑی دین مخ اڑئی نو دابم قمقل وی دی اعتراض کی دی تو غلط نسبتوں کی دابم قمقل وی سیقول الصفحاء بدغ مناسبت رو گیا ماتوی دا ٹول یو باب دیکھا یو مسئلے چلی گیا دا دلتا ہوتا مقدمہ کی خودلا چی روسو فتوہ لگئی چی سوک دا قبلی مسئلے نمانیو پا دے اعتراضات کی دا با قمقل وی یا لکھا سنگی دا قمقل دے نو دلتا ہوتا دا قیدہ کی خودلا چی دا دین ابراہیمی دے او دا دین ابراہیمی نے چی سوک مخ آڑی بس دا قمقل دے نو کہ یو مسئلے ناڑی کو دو ناڑی کو شلو ناڑی دا ولی دوملوی مقام ورک دے اصل کی بل مقام دے کنا دا غیر پارا علت بیانی ولقد استفعناه فی الدنیا یقیناً مغورکڑو منگدل را پا دنیا کے دے خاص مقام دا پارا چا مقام مخ کی ذکر شکا دیتا استفاء النبوة یا استفاء الامام دوار دلتا کی دیشی دا مختلف طرق سر بے استفاء قرآن ذکر کئی خواہ استفاء دا مرتبی صدیقیت دا پارا بوئی رسو صورت کی راضی ہے یوازی نبوت سرنے لگی ہے او انہو فی الاخرت لمن الصالحین او یقیناً دے بئی پا آخرت کے دا کامل و نیکام داخلی لکا مخی ماتو ہوئے ربنا وجلنا مسلمین علاقہ کر چھے انبیاؤ باندے رسو دا سی حالت نرازی چی دی دا دی خپل فعل قول یا عقائد وغیرہ نہ روگردان چیخا نہ پا دنیا کی راضی اور نہ پا آخرت کی راضی اور نہ پا برزخ کی راضی دا محفوظ دی اللہ دی نہ محفوظ کری دی نو دی وجنہ فی الاخرت لمن الصالحین معنی بدا گئے چا دا کم رتبہ چا دتا دنیا کی ملو دا با آخرت کی امداتی اخلی نا الصالح دلتا مانا کامل صالح دا انبیاء و صفات دے دا بار بار راضی چا مانا کرے الفائزین بالمراد چا دا آ کسان دی چا دی خپل مقصد کی کامیاب شوی دی چا مقصد دی سدے رضای الہی یا جنت داخل دل جہنم نے بچ کے دل دا در عظیم مقاصد دی او پا دی کی دی کامیاب دی حاصل کرے دی متصوف و توحید آغا مشہور دے کنا او دی کی یو پی رابع موخ رابع بسری و تاوی ای بسری بازار کی روانا وا نو یو لاز کی کوزا روانا کڑے پا خواہ خدا کوزی وے کنا خٹنے بے جوڑی کھڑے وے او بل لاز کی دا لوخی کی جا عام دا لوخی نو او کوم آغا دیر گرانو دا سپینو سرو پیتلو وغیرو ملاوی دل عام دا ٹکری غوندی او سید مدی لرگیو دا دی ٹکری او لوخی روان کلو پائے کے سروٹ کے چولے وی نو چا دی تپوزو کو چھے ابے دا سکیخ وی چھے زما پا دی کوزی پا دی اوبو باندی دا دی جہنم اور مرکو مخ او پا دی سروٹ کو باندی دا جنت سے زما خ نو ابے دا اولی غصہ شویخ وی دا زکا غصہ ما چھے خلق عمل جنت دا پارکی او سوک عمل دا جہنم دا نجات دا پارا کئی او دا اللہ رضا دا پارا ہی سوک عمل نکی خواہ طول غرضیان دی نو دا دا متصوف او توحید دا دی ہر چاہ خبل توحید دے کن آگی ہوئی چھے دا جنت دا حصول دا پارا عباد کے کافر ہے مشرک ہے او چھے دا جہنم نا دا بچو دا پارا عباد کے ہم کافر ہے عبادت چکے خالص دا رضا الہی دا پارا کئی مجھے کم قمقلی قرآن نہیں خبر کرنا وہ یہاں سمرا خیستہ خبر ہے اکنے لکھا حالکہ خیستہ ہو لیتا قرآن بار بار ابتدا نے شروع دے چھے جنت دا پار کوا عمل خوا دا جہنم نا دا نجات دا پار لعلکم تتقون التا اول کی منگو ہوئے چھے دے معنی یو دا غم دے چھے تتقون من عذاب النار نو توحید عرق شے دے چھے کم قرآن و سنت بیان کرے دے دے توی توحید فی النیا دا دا غی پنی شرط دے دا غی کم خبر نیغا دا خوا عرق ہے دا غسی کگا دا چہ دا غلط کار ہوئے اللہ بنی ذکر کرو دا اللہ رسول بنی ذکر کرو
دا پاغي نیتی سے یہ کہ دا داخل دے کوئی اسڑے دے دا پارا عبادت کی چہ جنت داخل شم کہ اسڑے دے دا پارا عبادت کی چہ جہنم نہ بچ شم کہ اسڑے دے لے عبادت کی چہ اللہ رضا حاصل کم دا دری والی یو بل لازم منظور دے چہ اللہ رضا حاصل شولا جنت تا لڑے ہو جہنم نہ بچ شو او چہ جنت تا داخل شد اللہ رضا ہم حاصل شو کہ بغیر دا رضا الہی نہ نکی گی دا چہ خونی کی گی چہ اللہ نہ خفا دے ہوتا ہے جنت تا داخل کی دا دری والی یو بل لازم منظور دے دا ټول د دې غلط اصطلاحات تي چې امت کې داخل کړی دی او دین نه په غفلت کې چولې دي لمن الصالحین دلته یا مسائل راضی وغیرہ دغه معنی کړی الفائزین بالمراد فائز بالمراد التصق به جنت داخل شه کنه رضا الهی حاصل کړل او یاد جهنم نه بچ شو دا ټول درې والا دا یو مقصد دی دری والے یو بل سے لازم ملزوم دی مجھے دے دری والوں کی دیارے یو مانو کرنے سے بات نہیں چلے گا داولی دمر لوی مقام ورکڑے ہو دیو پا آخرت کم دا صالحین نیو دا دے استفاع شوی دا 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 اسلام عظمت شان تا اشارہ کی دا دے مانام بکی راغ للا اور اس توی دا ہوا سماکم المسلمین آگر تازو لدانو میخی دیخوا الله فرمایي چې دا دې دا دومره لوی مقام حاصلې دا ولي اذ قال له ربه اسلم کله چې او فرمایل د تا رب دا ځان تابع کړه د الله د حکم دا اوس مې په معنا کې دی دا دې کې دا غي په مناسبت باندې لږه مبالغه ډېره ده اسلم معنی دا الله د حکم تابع شه چې جرا بنه کې دوی اسلمت لرب العالمین ما ځان ته بکړه د احکامو د رب العالمین بس چې سوې زباغه کوم ما که سوچو تا وکړه مخکې مختصر مو ذکر کړو روسوس قران ګوره دا مولیان له خوري ربانی ورزي ډېرې اعتراضات کوي کنه دا من الصالحین کې مونږ وې حدود ته مزید وضاحت کوي چې ابراهیم علیه السلام دا دین چوک دا منسوخ شوی نه دی پرون موږ وایو د نسخ مسله کې ته مسله ذکر کې نو چې د په طبیعت خون لګي دا منسوخ ده دی او جن الله پاک وته فرمایل چې نا ووصى بها ابراهيم دا منسوخ شوی ځکه نه چې هغه په دې وصیت کړو نو په دیني منسوخه خو څوک وصیت نه کوي پرون موږ دا وایو چې منسوخ مسئلہ دا یا منسوخ دین دے پاگی عمل کول ناروا دی نو وصیت بھی بیاسی لگی نو دے پدی مناسبت رو جدا منسوخ شوی ندے ووصا بها ابراہیم و بنی ہے وصیت کرو پدی ملت باندے آقا ملت ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کرو خپلو بچو تا نو دیوے ٹھیک دا دین ابراہیمو زمون لزم زان له انبیاء راغلی دي ایو نبی چې راشي د بل هغه منسوخ کی نو ورپسې روړ نو وای یعقوب معنی ابراهیم علی السلام پم کړو استاد بابا یعقوب علی السلام پم کړو اوس سوې ښا تاسو ځان ته بنی اسرائیل وای کنه نو هغه اسرائیل په دې باندې وصیت کړل دا هغه دویم نوم دی بنی اسرائیل کلته موږ اسرائیل دا یو نوم دی یعقوب دویم نوم دی دی بها کې لګ اجمالو کې دې شي څوک دې کې غلط تعبیر نو کې خا نو دی وجنه اوس به دوبار روم چې راشه وصیت یو غوړه وصیت دا سې کړو چې یا بنی یا ان الله اصطفى لكم الدين بشک الله غوړه کړی تاسو د پاره دین چې ملت ابراهیمی دی فلا تموتن الا وانتم مسلمون ممر تاسو مگر پدا سے حال کی جیے تاسو مسلمانان دا د مرگ بارے کی رستو عقائد دته ذکر کی چې مرگ بارے کی بسی عقیدہ ساتي نو یو عقیدہ داغه بارے کی دار چې مرگ الله را ولی مرگ راوستون کی اللہ دے
نو دلته اعتراض دارغه چې فلا تموتن الا وانتم مسلمون معنا خدا شو چې مرګ زمو په اختیار کې دا خدای خلاف شو اور شو پدی پویږي چې مرګ خو زمو په اختیار کې نه ده د نقل او عقل دوه خلاف دی دا نو پدی وجه ټول پدی متفق دي چې مرګ ستا په اختیار کې نه ده نو د اسلام خو ستا په اختیار کې ده کنه نو ته په اسلام کې یا په هر وخت کې نو چې مرګ راغی نو ته په اسلام کې راګیر کیږي ده مبالغتن وی چې اسلام اس یو وخت کې چټی نه غواړي چې چټی دی ورکړه څه پته لګي دغه وخت کې باندې مرګ راغی په دې وجه علما وی په نیت د توبې او د استغفار ګناه مکوه تعالی که ګناه مکوه دی نو مر توبه به وباسم کنه نو تا ته څه پته لګي چې مرګ ته توبې نه مخکې مخکې راځي بیا به څه کوي مرګ خو پته نه لګي نو دا الا وانتم مسلمون معنی شو چې اسلمو دائما دا معنی ده په اسلام کې همیشه او اروخ اوسا نو چې مرګ راشي ته بوته تیار ولاړې بس تا په اسلام کې وړي خان نو حاصل معنی ده سره اسلام دا صفت ځان سره صفت لازمی کا دا سکه چې تو او دا اسلام لازم ملزوم شي چې ته اسلام بوي او چې اسلامي ته دا سې ځان جوړ کړه دومره مبالغه وکړه نو دې معنی اصل کې دا ده پس مم رہتا سو مگر پتا سے حال کی چی ہے تاسو مسلمانان دیو بل اعتراض کو اس داخل جواب کیا دیوے نے نہ یارا پر دین ابراہیمی کو یعقوب علیہ السلام وصیت نہ لے کڑے او پر دین دی یہودیت ہی کڑے دے دا دی اگر ہٹ درمی گورا بیات دا مسئلہ یہ رہی چیرتا خو ماوی چیز ابراہیمی مکنہ دا تو سیر شو نو اینا نا یعقوب علیہ السلام خو پا دی دین وصیت ننے کرے نا اللہ و تا جواب پوی چی وصیتا چی اگر کاؤ نو انتا تازیر وی کزا زیرو ما وصیت علم خو حاضری نو سرے کنا نو تا نوی علتا زو ما نو چی ما سوی زرشتنی ما تا خو دروغ جنے ام کنتم شہداء کی اس دا مسئلہ ذکر کی دا با قوت دا زجر کی شیئے اصل کی او جواب دا شبے بمشی خواہ آیا ویتا سو حاضر شہید دلت پر ما دا حاضر دے